منګه نه کال حکومت سره پاسا په صبح کې وکړو چیرته غیر اخلاقی غیر قانوني کارونه نه کړې زمنګا درې نیم کال سره پاسا په مرکز کې حکومت وشو چیرته غیر آئینی غیر اخلاقی کارونه نه کړې همیش د پاره ملک د پاره د غریب قوم د پاره جنگی دلیو د امیر د پاره د غریب د پاره د کمزوري د پاره د طاقتور د پاره یو قانون ساتلی دی او دا خلک دا غواړي چې دا طاقتور لپاره جدا قانوني د کمزوري لپاره جدا قانوني چې زما به مرضی څوک چلیږي د هغه لپاره به یو قانوني چې کله زما به مرضی څوک نه چلیږي د هغه لپاره به قانوني څوک چې زما به مرضی چلیږي د هغه لپاره به قانون نه وي دا چیرته موږ نشو برداشت کولی دا یو پاکستانیان نشي برداشت کولی خاص کر پښتانه نشي برداشت کولی نن موږ چې راوتي یو د ظلم خلاف راوتي یو این وایلیشن کیږي د دې قوم سره زیاتی کیږي اوړه نشته غوړي نشته عمران خان دا آواز کوي چېرې په دې قوم دې رحم وکړی شي په دې ځمکه دې رحم وکړی شي چې قانون دې د ټولو لپاره یو وي ادارو ته دې یو شان عزت ملاویږي عوامو ته دې عزت ملاویږي هر شهري ته دې عزت ملاویږي دا هغه جرم کوي دا غلطه کوي چې په هغه فایر کټ کیږي په عدالت کې غیر قانوني غریب تار کیږي ان شاء الله تعالی زمنګ په دې جنونوم کې په پاکستانی کې په خیبر پختونخوا کې څومره ځای څومره خلکو ته زما خبرې او رضا اپیل کوم که نن روانه نه وتئ د دې ظلم خلاف د دې جابرانو خلاف د دې پیرانو خلاف د دې جابرانو خلاف نو یقین وکړه نه ازادي میلاویږي نه تاسو ته عدل میلاویږي نه تاسو ته انصاف میلاویږي عدل او انصاف هغه ته وایي چې یو قانوني د خان دپاره هم قانوني د غریب دپاره هم یو قانوني د طاقتور دپاره هم قانوني د کمزوري دپاره هم قانوني موږ هغه قانونونه نه منو چې د طاقتور دپاره یو قانون وي د غریب دپاره بل مانوي ځکه چې د کفر قانون چلی دی شي خو ظلم قانون نه چلی دی موږ نن د خان د غریب تاره خلاف راوتي وو او پاونډ خان پرېږدو دي کنه کدې عمل ته څومره نقصان ورسېد دا زموږ ور داخله نن ډېر سپک او ډېر غلط حرکت وشو موږ نه د مزمت نه موږ به د دوی سره به د دې حرکت به د دوی نه بدللو ان شاء الله دوی لګیا دي په زور دا عوامه دا پاکستان سیزل غواړي نه قسم په خوله چې دی پاکستان ته ورله موږ اور ولګوو خان زموږ مشر دی زموږ لیډر دی زموږ ریډ لاین او هغه دوی کراس کو او دې فوجانو ته هم دې فوجانو ته نن صفا سوال جواب کوو قسم په خوله دې جوړ دی لاله تا چې قسم په خدای کړه اخلاص شوی ستاسو اولاد زموږ د اخلاص شو نه موږ په پاکستان یان نه یو تاسو یو ډیر زیات یو کولن اصل کې ظالمانان جابران قارونم دا چل کړو پیرونم دا چل کړو نمرودم دا چل کړو شیدادم دا چل کړو دا چل کای ولې داخله خوته ده داخله نه پويږي و دوی کې شعور شتا داخله را روان دي ان شاء الله تعالی دا نظام به لا بدلی عمران خان به بدلی دا به لا بدلی عمران خان به بدلی یو قانون به بری ملک راولي یو آئین به یو منشور به او د طاقتور او د غریب لپاره ان شاء الله یو قانوني تاسو به ګور ان شاء الله تعالی زمنګ ټول اسا من خپل بچي من خپل ځان د خپل ملک دا خاور تا دی غریب خون تا او خان زمون لیډر دی عالم لیډر دی عالم اسلام لیډر دی ان شاء الله ټول موږ ان شاء الله تعالی له دوسر ولادو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن چې د امپورټډ حکومت کا مارکت وکړو د عالم اسلام خلاف دا وکړو حرکت وکړو او دا ټول پاکستان چې سونه د منګه ځوانان دي دي نه دي تیار چې دا د موږ سره جاته او شي ځکه چې خان صاحب د مدینې د ریاست اواز کړی دی د کرپشن خلاف اواز کړی دی ا کرپ خلک ا که هر څوک دي په هر ځای کې دي هغه نه غواړي چې عمران خان دی داسې اواز کوي زه تاسو خبر کوم د کوپر نظام چلی دی شي خو د ظلم نظام نشي چلی دی دا د ظلم نظام دی زه چې ادلیه ازاده شوی نه ادلیه ادلیه ته زما درخواست دی چې د خدای لپاره په انصاف فیصله وکړي که زمونږ پارټي پاک کوي نو زمونږ پاک کې فیصله وکړي او که موږ پناه کړو زمونږ خلاف فیصله وکړي بے شکه خدا امپورټډ حکومت دی د دې خلاف موږ راوتي یو او څوک چې د دې څوک چې د دې مرګ چا کوي ان شاء الله موږ د امپورټډ حکومت په ختمو په خیر ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم نن
د ټولو نه اول زه د سواد غیور وم ته دا درخواست کومه چې مونږه ټول د عدالتونو د سرکټ هاوس کم روډ چې دی په دې باندې مونږ ناست یو نشاد شو کې زموږ کوم ملګري دي یا زموږ په سواد کې په هر ځای کې مونږه تلو والا نه یو مونږ به دلته کې شپه کوو څو پورې چې خان صاحب رها کړی نه دا دو غیر قانوني دو گرفتاری کړی ده د نیب سره دا اختیار نشته چې دو ورنډ گرفتاری دا نیب د کوټ نه بغیر جاری کی او بیا د نیب د چیرمین سره هم دا اختیار نشته ده د خپل اختیاراتو نه تجاوز کړی دی دریمه نمبر غلطي په عدلیه باندې اټیک شوی دی د عدلیې د جورسډکشن چې کوم دی په عدالت په احاطه کې دننه د هغې نه خان صاحب چوت کړی شوی دی په دې ملک کې د ځنګل قانون دی مونږ اول هم ویلي وو چې په دې ملک کې د ځنګل قانون دی د دغې ځنګل قانون نن د انقلاب ورځ ده او دا انقلاب بار بار نه راځي د قومونو په ژوند کې دا اولنی ځل دی چې دا انقلاب زموږ په ژوند کې راغلی انشاءالله دا انقلاب به مونږ راولو څو پورې چې خان صاحب راوتی نه وي که دی د جیل نه دننه مونږ ته ووایي چې تاسو ځای مونږ نه ځو څو پورې چې دی راوتی نه وي د کړو نه بغیر که دی دننه ومي که نه مونږ تلو والا نه یو دا غیر قانوني دا بدماشانه حرکت دا خلک چې کوي د حکومت او د سهولتکار دوی ته مونږ دا درخواست کوو چې د دې حرکتونو نه نور خلار شئ مونږ راغلو د خپل وعدې مطابق او چې څه زموږ سره کوئ هغه زموږ سره وکړئ مونږ درته ولاړ یو نن درته مونږ په دې ځایونو کې سملو دا سرونه رانه ووایي خو مونږ یې نه ځو د دې ځایونه اولادونه به انشاءالله د دوی په محلاتو کې تپوس کوو چې د دې ملک اصلي وارث چې دی هغه دا عوام دي غریب عوام دي غریب عوام به انشاءالله نظیم صاحب السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته پته ده چې په دې ملک کې کوم لا قانونیت سټارټ دی زمونږ د پارټۍ پاکستان تحریک انصاف د اولنۍ ورځ نه د نن تاریخه پورې داسې یو عمل نه دی کړی چې هغه د قانون او د آئین خلاف وي نن تاسو ته پته ده دا د 22 کروڑ عوام د پوره مسلمانانو سره یو د کمې ادارو چې دا کار وکړو ټول دنیا پیژني دا د غریبانانو آواز و دا زمونږ عظیم لیډرو نن چې هغه په کم شرمۍ باندې دو هغه گرفتار کړو مونږ د دې مذمت کوو او 15 کاله چې کوم مونږ صبر کړی دی نن نوجوان هغه صبر نه کوي د خپل حق ته پوس به دي کوو کمې ادارو والا چې دي او د خپل ګیټونه بند کړي او خپل ځان دې محفوظ کړي انشاءالله دا یود نوجوانان دا د دې قوم وارثان دي دا د دې ملک مالکان دي او انشاءالله نن به عوام فیصله کوي او تاسو به یې ګورئ انشاءالله مونږ ادارو ته کولاو پیغام ورکوو چې زر تر زره زموږ لیډر زموږ په منځ کې که نو دا عوام سمندر دا 22 کروڑ عوام چې دی دا تاسو نشئ کنټرول کولی او انشاءالله تعالی 15 کاله چې کوم بې دستوري بې قانونیت په دې ملک کې لګیا وو دا هغه انشاءالله نن خاتمه ده او انشاءالله که په رضای پرېږدي ښه که په نه انشاءالله په زور به یې تر وباسو.